د خبرونو دوام ته خراغلاس دا چې د افغانستان په تړاو د اسلامي همکارۍ د سازمان غونډه په پاکستان کې جوړه شوه. په دې غونډه کې د دې سازمان د 50 غړو او څارونکو هیوادونو د بهرنۍ چارو وزیرانو د ملګرو ملتونو نړیوالو مالی موسسو همدارنګه امریکا، برېټانیا، فرانسې، چین، روسیې، جرمني، ایټالیا، جاپان او اروپایي ټولنې استازو ګډون کړی و. د دې غونډې ګډونوالو په افغانستان کې له روان وضعیت اندېښنه هم وښوده او د ډېرو مرستو غوښتنه یې وکړله. درنو لیدونکو، تم کېږو په همدې موضوع باندې لا ډېر معلومات راخلو او بحث پرې کوو د ښاغلي بلال کریمي د اسلامي امارات ویان مرستیال نه چې همدا اوس موږ سره د سکایپ په کرښه باندې وصل دی. ښه راغلاست او کریمي صاحب، ډېر ښه راغلاست. بالاخره د اسلامي همکاریو سازمان غونډه په اسلام آباد کې ترسره شوه. بیلابیل پیغامونه په دغه غونډه کې وو. پښتنه به تاسو نه دا مطرح کړو چې دغه ناسته د افغانستان د وضعیت ښه کېدو لپاره څومره ګټوره وه؟ رحمن الرحیم، لومړی تاسو ته او بیا ستاسو د ټولو هیوادوالو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. بلې، د پاکستان هیواد په پلازمېنه اسلام آباد کې د اسلامي همکاریو د سازمان چې کومه غونډه نن دایره سوې وله، دا ډېره مفیده او هیله بښونکې غونډه وه. د اسلامي عمارت روابط او تماسونه له اسلامي هیوادونو سره لاله وړاندې ډېر حسنه او نیک و. د دې غونډې په دایرېدلو سره زموږ هیله مندي دا ده چې هغه ستونزې چې بشري ستونزې دي، اقتصادي دي، په ډیپلوماتیک عرصه کې همدارنګه سیاسي مسایل دي، پر دغو ټولو باندې به مثبت اثر وکوي او په راتلونکي کې به د ښو انکشافاتو د شاهدان یو. دې ته هیله مندي ډېره ده. درست، دغه تاسو یاده کړه هیله بښونکې وه، دغه هیلې په کوم ځای کې دي؟ لومړی عمده عنصر د دې غونډې دا و چې نږدې ټولو ګډونوالو پر دې توافق درلود چې د افغانانو باید لاسنیوی وسي او په ټولو برخو کې، په اقتصادي برخه کې، په بشري وضعیت کې چې اوس فعلا افغانانو سره مواجه دي، مرسته ورسره وسي او ټولو په هغو لیدنو کتنو تماسونو کې چې د اسلامي امارت د پلاوی د مشر محترم مولوی امیر خان متقی صاحب سره د کنفرانس په جریان کې درلودې، د همکاریو او د بشر روحیه باندې د مخ د تللو وعدې او ژمنې درلودې. همدارنګه د کنفرانس په جریان کې د ټولو ګډونوالو په یوه خوله دا غوښتنه وسي د افغانانو سره باید په ټولو عرصو کې همدارنګه دغه اقتصادي مشکلات چې دي د هغو په برخه کې ښه همکاري ورسره وسي او تر څو افغانستان له دې فعلي وضعیت څخه ووځي. درست دا چې پاکستان د دې غونډې کوربتوب کوي، ولې پاکستان دومره اندېښنه لري چې غواړي د افغانستان سره په دې وضعیت کې شریک شي او همکاري ورسره وکړي؟ په دې غونډه کې هم د همکاري خبرې وشوې، هم لومړي وزیر عمران خان د ناورین خبرداری ورکړ. دا غونډه په ټول کې د ټولو هیوادونو یوه غوښتنه وه. بیا د سعودي عربستان ځانګړی اقدام و چې په دې برخه کې ښه رول درلودی، ښه نقش یې درلودی. اسلامي عمارت له خپل اړخه څخه د یو متوازن تماس یا سیاست له مخې څخه له ټولو هغو هیوادونو څخه چې د افغانانو په ستونزو کې د همکاری او په دې برخه کې د پرمختګ غږ پورته کوي، هرکلی کوي او دا په اوسنی فرصت کې یو مبرم ضرورت ده چې باید د بشري رسالت له مخې څخه ټول هیوادونه په ځانګړي ډول ګاونډي هیوادونه د افغانانو سره ډېر زیات مساعدت وکړي، ځکه تر ټولو هغه منفي اثرات له دې ناحیې څخه واردېږي هغه تر ټولو وړاندې ګاونډیو هیوادونو ته متوجه دي. او دومره خبره ده چې اسلامي امارت له ګاونډیو هیوادونو سره علاوه له دې څخه چې یو جغرافیایي اشتراک ورسره لري، نور د ملتونو ترمنځ ډېر مضبوط او عمیق تړاو موجود ده چې په هغه کې کلتوري، همدارنګه مذهبي، په ټولو برخو کې تقریبا ډېر زیات مشترکات موجود دي.
د اسلامي امارات د داسې اقداماتو چې د افغانانو سره د لاسنیوي په برخه کې همکاري ته لاره هواروي هرکلی کوي او دا شک ګامونه دي باید داسې تسریح سي او ستره شو پراخوالی پیدا کړي. صحیح. او همدارنګه په دې غونډه کې شاهزاده فیصل وایي چې سعودي عربستان د افغانستان وضعیت په اړه اندېښمن دی. اوس دا د اندېښنې خبره هر څوک راپاسیږي چې د افغانستان حالت خراب دی، موږ اندېښمن یو، نو تشه اندېښنه باندې به څوک څه وکړي؟ د افغانستان خلکو به څه په ګټه شي؟ ولې دیو عملا د افغانستان سره مرستې نه کوي؟ او بل دا چې یوازې د اسلامي همکاري سازمان ټول غړي هیوادونو ته د پښتنه متوجه ده چې آیا د دیو رسالت هم دومره چې یوازې دغسې یو ناسته جوړه کړي بس خلاص؟ لومړی خو لکه څنګه چې د اسلامي امارت د پلاوي مشر او د بهرنیو چارو وزیر محترم مولوي امیر خان صاحب د خپلې وینا په درشل کې هم تاسو په جریان کې یاست، ټولو هیوادونو ته او د نړۍ هیوادونو ته ډاډ ورکړ چې د افغانستان خاوره د هیچا پر ضد نه کاریږي. اسلامي امارت پر ټول اراضي باندې بشپړ حاکمیت لري او اسلامي امارت یو مسؤول حکومت په توګه اماده ده چې له ټولو هیوادونو سره مسؤولانه تعاملات او تعهدات ولري. په دې ناحیه کې اسلامي امارت نگراني او اندېښنه نه لري. اسلامي امارت د خپل هیواد پر ټولو نقاطو باندې بشپړ کنټرول لري او دا یې ثابته کړې ده چې ورټولو هغو مسایلو ته چې د امنیت په برخه کې اندېښنې راولاړولی شي هغو ته رسیدګي کولی شي. او په عموم کې د ټولو هیوادونو دغه تحرک خپل ذات کې یو لاسته راوړنه ده، یو پرمختګ ده چې د افغانستان د فعلي وضعیت په اړه یا د افغانانو سره د همکارۍ په اړه باندې غونډې جوړېږي او غږ پورته کېږي. دا د یو مثبت لور ته یو قدم اخیستل دي او د دې موږ هرکلی کوو. دا یو مهم فرصت ده چې باید له دې موږ هم ګټه پورته کړو او نړیوال هم باید دا فرصت له لاسه ورنه کړي، ځکه چې د افغانانو سره مساعدت او مرسته او د اسلامي امارت سره د یو مسؤول حکومت په توګه چلند دا په خپله هم له نړۍ باندې مثبت اثرات کوي او هم متقی صاحب په دې غونډه کې د امریکا د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویس سره هم کتلي، څه معلومات شته سره؟ د اسلامي امارت د پلاوي مشر محترم مولوي امیر خان متقی صاحب د بیلابیلو هیوادونو له لوړو چارواکو سره په ځانګړي ډول د ترکیې هیواد له بهرنیو چارو له وزیر سره، د همدارنګه د ازبکستان هیواد له ترانسپورت له وزیر سره، د عراق د بهرنیو چارو وزیر سره، د پاکستان هیواد د بهرنیو چارو وزیر سره، او د اندونیزیا هیواد د بهرنیو چارو وزیر سره، او د جرمني هیواد د ځانګړي استازي سره، د ګڼو هیوادونو له لوړ رتبه چارواکو سره لیدنې کتنې کړي دي. او په دې ټولو کې تمرکز پر دې و چې له افغانانو سره په بشري، اقتصادي، سیاسي او ټولو برخو کې مرستې وشي. او کریمي صاحب، د افغانانو پیسې چې کنګل شوې دي د امریکا د خوانه، د دې د ازادېدو څه هیلې شته دی؟ بله، د اسلامي امارت پلاوي په دې اړه باندې صریحه غوښتنه ودرلوده چې دا یو غیر عادلانه برخورد د امریکا د حیثیت سره نه ښایي چې د افغانانو سره د عناد او د دښمنۍ لاره ونیسي، ځکه دا ښکاره او شاهده د افغانانو وضعیت باندې منفي اثر لري. باید د افغانانو حقوق زر تر زره په بشپړ ډول باندې بې له کوم قید او شرط څخه اعاده شي. او همدارنګه د نړۍ ټول هیوادونه په دې کې رسالت لري چې افغانان چې له یو اوږدې او درنې جګړې څخه راوتلي دي، او دا په تیرو څلورو لسیزو کې لومړی ځل ده چې افغانستان د یو داسې هیواد په توګه وضعیت تجربه کوي چې هلته جګړه نشته، د جګړې فصل پای ته رسېدلی او د یو متحد حکومت خاوند یو هیواد. کریمي صاحب، تر ټولو بله مهمه کیسه د اسلامي امارت رسمیت پیژندلو. په دې غونډه کې د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر چاوش اوغلو ویلي چې اسلامي امارات یعنې طالبان دې ټولګډونه حکومت جوړ کړي. دغه د ټولګډونې حکومت جوړېدل د بشري حقونو ته درناوی
هغه موارد چې نړیوالو د اسلامي امارت نه غوښتي دي د رسمیت پیژندلو په بدل کې. دا به تر کومه حده پورې تاسو نړیوال خانې کړي دي او بل دا چې د دې کیسه به بالاخره څه کیږي؟ دا ټولګډونه حکومت څه ډول ټولګډونه حکومت مثلا ترکیه غواړي؟ یو څه سی خوشبختانه واقعیت هم لري او د اسلامي امارت پلاوی په خپله بیانیه کې واضحه اشاره ورته وکړه. تاسو پوهیږئ اسلامي امارت چې کنترول د ټول هیواد په لاس کې نیولی او ټول دولتي ادارات چې فعاله شوي دي تقریبا شاوخوا پنځه لکه مامورین لري چې په دې ټولو کې تقریبا هیڅ کس له خپلې دندې څخه منفک شوی نه ده. د ټولې د پخوانۍ ادارې ټول کارمندان دولتي کارمندان په خپلو وظایفو باندې دي چې دا د یو د ټول هیواد خلک ځان پکې لیدلی شي. او په عین زمان کې کومه سیاسي سي کوم نظام تشکیل شو کوم حکومت تشکیل شو په دې کې هم موږ د ټول هیواد د اقوامو او اقشارو څخه تیری وینو. یعنی اسلامي امارت وایي چې همدا ټول ګډونه حکومت دی؟ نو بلې، بدون شک چې د هیواد ټولې پرګنې ځان پکې ویني. او په عین زمان کې دا د تکمیل کېدو طرف ته روان ده. تاسو پوهیږئ چې د سرپرست حکومت په عنوان باندې دا نظام تشکیل شوی ده او هغه کوم بستونه یا کومې ردې چې د مسلکي او وړ کسانو نیاز او ضرورت پکې لیدل کېږي هغه به په تدریج سره. او کریمي صاحب، د دې سرپرست حکومت مده څومره ده؟ دا روان ادامه لري، دا جریان ادامه لري تر څو موږ هغې مرحلې ته ورسېږو چې د ټولو خواوو څخه زموږ هېواد ته یا زموږ دغه نوی نظام چې تشکیل شوی دی دا تکمیل او تقویه سي، هم پوره سي او هم په عین زمان کې د کدرونو او د استعدادونو له پلوه څخه دغه تقویه وي. صحیح. راځو بلې خبرې ته. په دې غونډه کې متقی صاحب یو ګیله هم کړې ده، هغه دا ده چې وایي یو شمېر رسنۍ د دوی پر ضد باندې تبلیغات کوي او نړیوالو ته د افغانستان اوسنی وضعیت په اړه وایي ناسم انځور وړاندې کوي. منظور یې د کومې رسنۍ نه دی؟ که کورنۍ رسنۍ دي، که په هیواد کې دننه بهرنۍ رسنۍ کار کوي؟ بلې، یو څه سي واضحه او روښانه دي. هغه دا د اشغال په شل کلنه دوره کې د اسلامي امارت د تصویر بدولو په منظور میډیا خپل سهم درلود، په ځانګړي ډول غربي میډیا. تاسو پوهیږئ همدا اوس د اسلامي امارت له راتګ سره د امنیتي پیښو د امنیتي مرګ ژوبلې کچه صفر ته ټیټه شوې ده. همدارنګه زموږ هیواد په لومړي ځل په څلورو لسیزو کې د جګړې له پلوه څخه جګړه پکې نشته. دلته د غاصبانو زورواکو مخه نیول شوې ده. اختلاس، رشوت، همدارنګه غلاوې، سرقت، دا ټول له منځه وړل شوي دي. یو سرتاسري امنیت راغلی ده او د ټولو هیوادوالو حقوق تضمین شوي دي. ولې دا ډېرې لو برجسته لاسته راوړنې دي، ولې بیا هم د میډیا په چې کوم صفحه ده په هغه کې د اسلامي امارت دا لاسته راوړنې نه برجسته کېږي. دا په خپله د میډیا یو هغه د ناغلۍ بل مخ ته چې اسلامي امارت سره ښه قدم نه ده پورته کړی. د محترم متقي صاحب د خبرو همدغه اړخ دقیق ده او رښتیا هم په تیرو شلو کالو کې د اسلامي امارت د تصویر بدولو په منظور ډېر له واقعیتونو څخه لرې تبلیغات شوي دي. درست. د دې غونډې په پای کې به آیا د دې امکان شته چې یو څو اسلامي هېوادونه راپاڅېږي او اسلامي امارت په رسمیت وپېژني؟ زموږ هیله دا ده چې دا کار باید له وړاندې لاسه ووایي، ولې اوس هېڅ بهانه پاتې نه ده. اسلامي امارات لکه څنګه چې مخکې ما یادونه وکړه ټول هغه شروط او ظروف یې پوره کړي دي چې د نړیوالو اصولو له مخې څخه یو نظام باید مشروع نظام وي او د یو مشروع حکومت په توګه هغه باید په رسمیت وپېژندل شي. بله، مهرباني. تاسو پوهیږئ چې اسلامي امارت مشخصه اراضي لري، تر ټولو پر ټول هیواد باندې حاکمیت لري او همدارنګه اسلامي امارت پر ټول پر دغه اراضي کې امنیت تامین کړی ده او
یو مسؤول ځوابګو حکومت تشکیل کړی دی چې ټول ادارات یې په ډیر کم وخت کې څلور میاشتې ډیر کم موده د سپاغو کې خدمات ارزه کوي او په عین زمان کې خپل خاورې څخه نورو خلکو د تعدید نه متوجه کېدلو اطمینان او ډاډ ورکوي او د منظمو تماسونو متقابل احترام پر بنسټ ولاړو اړیکو غوښتونکی یو نظام ده. دا هغه څه دي چې یو نظام د مشروعیت لپاره ډیر مهم عناصر تشکیلوي. ډیره زیاته مننه د اسلامي امارت ویان مرستیال بلال کریمي دا چې راغلی په دغه مهمه غونډه دي لا ډیر معلومات د لیدونکو سره شریک کړه.